اپنی کئی تقوا کی مرستا دا خبرہ ڈیرا درستا دغه حکم د منان دی بیان شوی په قران دی چې تکړی مرسته مدد ستاب مرستا کړی احد. السلام علیکم ګرانو خوږو او قدرمنو کتونکو, زیم سید ماجد ایڈوکیٹ د پیغام ٹی وی برنامه مرسته سره ستاسو خدمت کې حاضر یم. مرسته د چا سره خیر ښېګڼې کار کولو کې مرسته کول دی, او مرسته دا هم دی چې که څوک چا سره په خندا باندې خبرې وکړي دا هم یو مرسته دی, دا هم یو خیرات او صدقه دی, او که څوک لارې نه یو ورکوټې ازغې هم لري کې دا هم مرسته دی, دا هم صدقه دی چا سره خیر ښېګڼې کول. د دې سلسله کې مونږ بیا دلته کې حاضر یو د ضلع کوهاټ داخلي او سیمه داخلي یو کلی یو دیہات په نوم دی کړي شیخان, دلته کې مونږ موجود یو. لکه څنګه تیر پروگرام کې هم تاسو ولیدل چې دلته کې کم زنانه مونږ سره دی ورته پاکه بیبی یا سوچه بیبی ورته وي چې هغه واده کړي نه وي خو خپل ژوند تیری, او بیا په دې حالت کې چې د یو زنانه پلار هم مړ شي او مور هم مړاوي او ورور هم نه وي هیڅوک چې نه وي, او بیا دې چې خپل ماماګانو سره یا نور رشتہ دارانو کې وخت تیری, دا یو ټول کور د پاره یو غټ امتحان نه کم نه وي. او بیا داسې کور کې چې هغوی څه د آمدن ذریعہ هم نه وي, همدغه غری د غر نه لرګي راوړلي او دا دلته استفاده کول وي, او خدای دې نه کړي که چېرته مشکلاتونه پیدا کیږي د ښار ته تګ هم مشکلې وي. نو زمونږ خور رخصانه بیبي دا نن ورځ زمونږ هغه محتاج کور دی, او دې چې په کم کور کې پاتې کیږي دغه کور تاسو ګوره خټو د کچا د خاورو جوړ کور دی, په دوی کې دوی ژوند تیری او دا د روجې میاشت هم دی, نو دوی ټولو لپاره یو غټ امتحان دی. مونږ به انشاءالله د پیغام ټی وی لخوا هم دوی سره مرسته کوو, او تاسو ته هم مونږ درخواست کوو چې تاسو هم که چېرته دغه پروګرام ګورئ د پروګرام د پیغام ټی وی هغه نمبر چې کم په شیشه باندې راځي دا تاسو ځان سره نوٹ کړئ, دوی ته زنګ ووهئ, مستقیم هم دوی سره خبرې کولی شئ, مستقیم تاسو خپلې مرستې او کومکونه دوی ته وړاندې کولی شئ, او یا که تاسو غواړئ د پیغام ټی وی په لاره یعنی تاسو د پیغام ټی وی هغه نمبر هم تاسو ډایل کولی شئ او دوی سره مرسته کولی شئ. راځئ چې مونږ نن تاسو ته د دوی کور هغه مشکلاتونه هم وښیو, او د دوی مشرانو سره تاسو خبرې هم وکړئ, او مونږ خپلې مرستې هم وړاندې کوو. ګرانو خوږو قدرمنو کتونکو, دې وخت مونږ ناست یو اشور خان ماما سره. اشور خان ماما هغه یو بلند کردار انسان دی چې هغه د یتیمې یسیرې او د بیا اسرا زنانه ته پناه ورکړې ده. دا د دوی رشتہ داران هم نه دي, اما بیا هم د دوی کور کې پاتې کیږي, او هغه زنانه رخصانه بیبي چې کوم دی هغه خپل ځان په دې کور کې محفوظ د دې مشر ماما د سوري لاندې خپل ځان محفوظ تصور کوي. اشور خان جی سلامونه دی وی تاسو ته, او تاسو ته مونږ سلام کوو, او په تاسو باندې مونږ فخر هم کوو چې تاسو د کلی چې کوم هغه سوچه بیبی دی پاکه بیبی دی هغه تغه ته تاسو په خپل کور کې پناه ورکړل. څنګه دا د دې سوچه بیبی چې کوم مشکلاتونه دي د دې پلار مړ دی د دې ورور هم نشته دی د دې مور هم نشته دی, تاسو څنګه دوی ته خپل لور په شان هغه مینه او هغه ورکړل دی د باره کې تاسو لیک خبرو کې پس دې مدا زکات هغه وی کوم هغه کې په دا هغه کې گزارا کوي او شکن نور کوم واس خدمت یې هغه تکاو په شګن خو زه خپل دغه څه کسین مزور نه په زمان دی سمن دی ماواله بیل دی معنا یو بار سره کوم واده ورته نه کړل دلته پورو کور کې تاسو سره څوک پاتې کیږي نو نو ما کور ولا د دې با سره را بچا دی نو خو دا پر دې کوم هغه کوم نه دی تاسو ما له دا کور دی تاسو خو
نور پاتې کیږي آ پورې خطا سود غټول یو چار دیواری کې مختلف کورونه پاتې کیږي نور خلکو ولدي مو ملت ولدي دلته زړه ټیم کې خلکو هغه ولدي دا زړه کورونه خانو دا یو قلاوي غونډه کې دي چې پدې کې تاسو ټول یو ځای پاتې کیږي کاکا تاسو د الله پاک اجر درکې چې تاسو د دې پاکي بيبي خیال ساتي بسم الله الرحمن الرحیم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي دا نن موضوع چیریټی یا صدقات باره کې دا ډېر لږ وخت کې دی مضمون احاطه کول ډېر ګرانه خبره ده خو دا مضمون او دا سبجیکټ چې دا یو سو اهم نکاتو باندې زده سے بیانول شم چې اسلام زمو ته فلاحی مملکت جوړولو نصیحت او تربیت ورکړي نو آغاز د سے د لپاره ورکړي تربیت چې معاشرے کې ټول طبقه چې دی هغه خوشاله ودانه وي او امیر او غریب فرق کم وی او ټول طبقه چې دی هغه خا خوشحالی سره خپل ژوند تیروي شي د صدقاتو اهمیت زموږ ته قران مجید نوم پته لګي قران مجید مطالعه چې موږ کوو نو هغه کې زموږ ته پته لګي چې چتا د موز حکم دا واقیم الصلاتا نو وسرا و آت و زکات حکم پکې ملاویږي نو زکات صرف زکات نه دی بلکې دی کې صدقات هم شامل دی کې چې کم زمنا مال زیات شي او مستحقینو کې تقسیم اول پکار وی اغه تقسیم پکې شامل دی نو او دا سلسله چې دا موږ ګورو چې دلته روژې میاش کې دا سلسله زیاته شي خو پکار دا چې دا د ټول کال دا سلسله د جاری وي او خلکو ته ترغیب ورکړل کیږي چې اغي ټول کال چې څو اغي نه بچت شي نو هغه مستحقینو کې غریبانو کې د خپل مال او دولت تقسیم کی چې د طریقې سره اغي خپل خپو باندې ودري او معاشره یو اهم فرد په حیثیت سره هغه ترقی وکي صدقات او زکات ورکولو کې یو بل پیغام او بل اهم عنصر دا دی چې غربت چې دا هغه جهالت ته او دا غربت چې دا سړی ډېر منفی کارونو باندې مجبورای نو موږ چې د معاشره مستحقینو خیال بوساتو نو دې سره هغه منفی هغه طرف ته سوچ بو کم شي او هغه بو مثبت طرف ته بو سوچ کوي او داسې معاشره کې بو خوشحالي راولي او معاشره ترقی طبقه مشترکی د پاره بو کار کوي نو زما دا پیغام دی چې صدقات اور زکات نہ صرف شعبان میاش کې یا رمضان میاش کې بلکې کال دولس میاش ته مونږه دا عمل جاری او ساری ساتو او ان شاء الله دې سره زمون معاشره بو ترقی کوي او معاشی طور باندې بو خوشاله او ودانه وي واخر الدعوانا الحمد لله رب العالمين اگر وګورو قدر منو کتون کو مونږه په دې وخت موجود یو رخصانه بیبی سره چې دې په دې کور کې ژوند تیری لګیا دی بغیر د مور د بغیر پلار او بغیر د ورونو او خاوند راځي چې مونږ دې سره خبرو کوو رخصانه بیبی تاسو په دې کور کې پاتې کیږئ او تاسو ژوند څنګه تیری شي نه تاسو پلار شته نه مور شته نه خاوند شته نه څوک شته دی کوئی آسره مت پیانې کوئی به نه یې بیا آسریه بس یې غندی جی جھوګی یې اس نے بھی دا تلو ٹیکا دیتیا پیاں
یہ ہے نا بھلا رہا جانا شو اتنا تھوڑا ہاتھ رکھا گیا نہیں تو میرا کوئی بھائی جان آسرا کوئی بھی نہیں ہے ایک وکری مکھری ہیں بس تاسو پلار مور پلارم کڑا وفات شوی دی او تر سو وقت نہ تاسو یتیم ہستے میرا تا کو تھی گن 8 سال ما میں نے تھی گن تے 7 سال ما نے تھی گن نو اگ نہ پس بیا تاسو دل تہ پات کی گئے او د کلی شکم تاسو ر خیر کی گڑی دی پیسے سوک د تہ جمع کی د خیر زکات ہوئی بند وقت رہے ہاں بس یہ جیا وقت گزرے نی جڑا تو میں زکات خرے دی انا اسی دے ٹائم پاس بھی کری نی گرانو خوگو او قدر منو کتن کو تا سو گورے رخصانہ بی بی سنگ پا مشکل کے وقت تیرے لگیا دے دے وقت مونگا دا پیغام ٹی وی لخوا دے سرا مرستا اڑاندے کہ تا سو ہم کولے سے چے پا سکرین باندے کم نمبر تا سو تخکاری دا نمبر تا سو ڈائل کرے او پلے مرستے رخصانہ بی بی تا اڑاندے کے رخصانہ خورے دا دا پیغام ٹی وی لخوا تا سرا مونگا دا لس زر روپو مرستا کو او پا دے امید باندے چے دا روجے چکم ستا سو ضرورتی ندی انشاءاللہ یو څه حد پورې به پدې باندې تاسو کار وکړلی شئ او ګران خوږو او قدرمنو کتونکو دا د پیغام ټیو لخوا دوی سره مرسته وکړل شو تاسو هم کولای شئ چې دوی سره مرسته وکړئ په سکرین باندې نمبر وګورئ هغه یاد کړئ او دغه ډایل کړئ د پیغام ټیو په لاره هم کولای شئ او د دې کلی چې کوم د دوی هغه مشر دی شاهد شاه دا غوی نمبر هم تاسو په سکرین باندې لیدلی شئ هغه هم ډایل کولای شئ او د هغه لخوا هم دا غ په لاره هم تاسو دوی سره مرسته کولای شئ کوم چې د ننني برنامه بستا سو خوښ شوی هله کوم چې ننني برنامه بستا سو خوښ شوی سید ماجد اډوکیټ اجازه ورکړي په لوخ دیام سپرلی بسم الله الرحمن الرحیم زفریدا قریشی اډوکیټ یم ډیسټریکټ کونسلر کوهات دا پروگرام دا روزی دا او دا سید ماجد ایڈوکیٹ صاحب ډیره شکریہ او دا پیغام ٹی وی ډیره شکریہ چې دا کم ټاپک باندې نن مو خبره کول غواړي هغه ډیر زیات اهم ده زکات صدقات او دا خیرات چې دی دا مو ولا مال صفه کوي بالکل دسی لگا دا صدقہ چې څنګه چې بیماری راشي هغه د جسم صدقات دسی د مو مال صدقہ د خیرات وغیرہ دی دینا یو مو پلم فائدہ دا ده چې مال صفا کیږي مو اعمال کې بهتري رسی او بل خبر ادا ده چې دا د بل انسان د پاره ډیره ښه ده بل هیلپ ورسره وشي اوس چونګې دا د روزو میاشتا روزه په خپل مانته ایوا قرباني ده او دې قرباني کې کوم خپل مال والا قرباني وکړو خپل مال ویر کو زکات په صورت کې صدقات په صورت کې خیرات په صورت کې هغه بل والا خګړ ور سره کیږي د سکه ډیر زیات یتیمان دي بیوه خزی دي او ډیر خلک دي چې کوم د زکات صدقات والا حقدار دي اور جو میشت خود سی وی چې امیران خلق خوې کی طریقې باندې هغه کی هغه ارس خپل افطاری ته تیار کی خو د سی غریبانان خلق چې وی ټول اورج روزه اوسېتی او هغه پستا چې مخام ټیم کې د سر افطاری کې مسنوي نو هغه ډیر ساجیبه هونته خبره ده ویل چې روزو کې انسان جسم کې هغه کم چې ویکنس راشي چې مخام د پاره الله تعالی طرف نه کم انعام هغه وی نعمتونه وی چې هغه په دسترخوان باندې موجود وینو اغه نه اغه توانایي چې کموي اغه دوباره بحال شي نو دې لپاره روزو کې تاسو چې صورت زیات کې دی شي اغه صدقه ورکوي زکات ورکوي خیرات ورکوي چې څنګه چې مخ خپل روزو کې خپل افطاری سم او ارسه اغه کو چې اغه سي غریبانان خلک هم سم افطاری کول شي ارشه اغه موجود وي او خدای پاک ته ارې و روزا ستي او زده خلاص ټولو ته دواګانې کوي شکریا دا خبره ډیرا درستا دا حکم د مناندی بیان شوی په قران دی چتا کړی مرستا مدد ستاب مرستا کړی احد نبی صلی الله علیه وسلم فرمای لکوندو او مسکینان سره مرست کون کی داسی دی لکد الله پلار کی جهاد کون کی کتا سوهم د داسی خلقو مرست کول غواړي نو زمون سره په دې نمبرو رابطو کړئ
دغه حکم د منان دی.